اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. زمار اسلام عزتمند مسلمانان روح الله رب کائنات عز وجل سر زما په کامل ایمان خوشاله کا. د ذوالقعدې مبارک میاش په ختمېدو ده، د ذوالحجې مبارک میاش پر راختو ده. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمای چې څوک قربانی کول غواړي نه قربانی کوي، د هغه د پاره مسنون دی، مستحب دی چې هغه د ذوالحجې مبارک د میاشت رکعتونه مخکې خپل د سر ویښته سنت برابر کی او د لاسونو د خپو نکونه برابر کی. په وجه د دې چې څوک قرباني نشي نه هغه د پاره بیا په هغه 10 ورځو کې نکونه پرې کول یا د سر ویښته سر سنت برابرول بیا ممنوع دي. ډېره خاطر چې کوم دی مخکې د هغې لپاره ځان تیارول پکار دي. چېرې دا میاشت مبارکه ډېره بختوره قدرمند میاشت د ذوالحجې مبارکې. الله تبارک وتعالی قرآن عظیم کې فرمایي والفجر ولیال عشر، دا 10 ورځې او 10 شپې ډېرې بختورې دي، ډېرې افضلې دي، ډېرې د قدر دي، ډېرې د احترام دي چې الله تبارک وتعالی قرآن عظیم کې د دې صفت کړی دی د 10 شپو او 10 ورځو. نو بختور هغه خلق دی چې په دې شپو کې عبادت وکړي، تلاوت وکړي، تسبیحات وکړي او روزې وساتي. نو کوشش دا وکړي چې په 10 د ذوالحجې مبارکې په 10 شپو ورځو کې د خطا د ګناه کار ونشي او عبادت، تلاوت، تسبیحات، ذکر اذکار، نیک اعمال په دې کې وکړي شي. نو دغه مسنون او مستحب عمل لی چې خپل نکونه او د سر ویښته سر سنت چې کوم دی برابر کې د ذوالحجې مبارک کې د میاشت د راختو سره مخکې د هغې نه انتظام دا وکړي چې لاسونه او د خپو نکونه او د سر ویښته برابر شي. اللهم صل علی محمد وبارک وسلم.